پشمینے بچے ماں تا نالو تپوسن کو چت سکول تزی راضی ہو کنا تا دازی ڈیر رضی اسلام آباد کے تیرے کڑے نو ولی دا یو ہفتہ تا کم مدخ کاری بابا سکول تو خود روزانہ تلم سکول کی بجلی نہیں بچے بجلی کو ٹول ملک کی نشتا بس بابا سکول بند شے ہوئے دے چھٹیاں نہیں دی کدا سکول بند شے ہوئے نہ ہوئے دے گھر میں چھٹیاں نہیں شے ہوئے نہ ہوئے نو معلوم نہ دے چھتا دے وڑو پا سکول کے سہالو سکول کے ہو پاکیم نشتا دا پشمینی پلارا ڈیرے ورزی پاس دے دا کور ڈوڑے ہو پڑا آو دا دا بازار روڑے خو پتہ نشتا چھتا غنم اوڑو نہ پخی گی او کسا دا بل سنا وی خود غنم اوڑا خو پتہ نشتا چھ پکی سگڑ آئی پشمینی بچے تا دو بو دا گلاس راکا خوا بابا خدا چی دا دو بو نعمت خوشتا گینی پتہ نشتا چھ سبم کول آو آو بے شک چ نعمت تے خدا سے ڈیری علاقی دی چھ غریبان دا دے نعمت نہ ہم محروم دی نم بیا جوان سنگ تے رہی او بخو بھی سئی خو لاخوے خزے پسرونو لرے لرے نروڑی او کچھر تا ڈیری ہوں بھی خود دومر بے خواندو بے مزیوی چی دا بندہ پیالو تن دا نماتی گی او دا صحت دا پارم خنی او دا زمونگو بم پتہ نشتا چی صفا دیو کنا بابا زمونگ دا نلکی او بخو کلا کلا دا سے خوڑی خوڑی لا سکے چی پا کس رس رس انجی می چی دا لا سی مور جان چنجی نا مڑے ہر وقت خوبا کی نی دا چی کلا کلا پا کی دام خوا خبرانا دا چی سر سر چنجی پا کی کلا می نوزی چان کما ہاں ابل اور ازم تا او بچنو لے آو کنا سو کو پشمینی لوری ڈوڑے دے کھڑا آو مور جان زبس لوری اس کمرے تزا ایک کتاب را واخلا او لگ دے سکول کارو کا خو موری پشمینہ خو خوشالا دا خپل مور پلار سرا خود دلشاد بچیران ماما گانو بوتلے دے ویم چی رہ ولو اسیم چوٹیانی دی آو انزمام دا خیال دے خود پشمینی پلارا دا ہفتہ چتا دا کور نہ باہر تیر اکڑا نستا سو کیا دے دل نا لکا سوک لکا پشمینا پشمینو دا پشمینی مور دھانا میں یاد دے دل دا دے پکی رشتی آو نا وے آنو پتا بے سوک شتا کی لکا سو سوک چی سنگ گئی نو بلوتو مکہ شان خکاری دیر غٹ الزام دیرا باندیو لگو الزام؟ نا گمان گمان دی ایمان زیان بھی گوارے خواہ خدای دی آغا وخران ولی چی زب خپل ایمان زیان کم خو زما پی ایمان دے شک دے نا مڑا تو خوار وقت بس زب بس کرا غلے خو تا مانا دا پختنو نکا چی زب کم کار لطلیم دا غی سوشول ما سر استا آغامو خدا چی تا کورتا پا خیر خیریت را غلی کارونا با خدای ٹول کئی زما پورا باور دے بچا اول پا خدای او بیا پتا ایمان دے جوڑ خا پوخ شوی دے زما ایمان کا چکل ہو چھے کلتا وڑا وے ولی اس دا زڑا ہم سا نا کلم نا تو خو اسم ڈوڑے تا کوکو وے اس خویلہ زما سوچ روخانا شو ولی بجلی ہوا سو نا مڑا دا زڑا و ذہن بجلی در تیادوں دا بجلی چھے ذہن روخانا کی کنا نبیا ہرا تیارا زان لبندر رنا کولی شی نا پویگم چھتا سوائل غواڑی وی چی عقل پا تندکونو سر ترازی مونگا تندکونو پڑل نو راتا پتاو لگی دا چی سپین سا دی او تور سا دا ٹول کمال دا میڈم نرگسو ناصر خان دے زنگل دا زمرو نا خالی نی خود دل تلا دا زنگل کانون چلی گی دا سلیوان ہم پا دے زنگل کشتا چی دا زنگل امن تالا ترغا کڑے دے آو خود امن فرشتے مشتا صدا سی نوی خبرا یا نوی کار شوی دے یا وہ خبر میں کولا دا بشمنی پلارا وایا کنا سلام سر کولا وایا خبر دمر خاص نہ دا خما تا تا ساتھ لیوا دا چنجو دو وہ خبر دا نہ نہ دا خلا بلا خبر دا دی سر بگورو دو بو دا چنجو علاج شتا علاج شتا تا سرا خوب پوخ علاج پکار دے دا خبر نہ دا خبر دا دا پشمینی پلارا چی زمون چی بجلی کٹ شوی وا اگا دا یو سازش لاندی دا چا پلم سا کٹ شوی وا دا چا پلم سا کمی در تو وینو خفا بشی نو رشتہ اور ایدو باندے خو سڑی خفا کی گی نو دا پشمینی پلارا گل اکبر لالا پٹ پٹ شکایت کڑو چی مونگ دا بجلی اغلا کو
او بجلی کٹکولو د پاره د واپډا سپرډنټ ته رشوت مر کړو. داسره بجلی خوراته میډم نرګس او ناصر خان را وستا او ورسره ورسره د واپډا په افسرانو غ سپرډنټ د نوکرې نم معطل کړ. ها اوس میډم نرګس زور راوړی دی چې مونږ د ګل اکبر لاله خلاف مقدمه وکړو. نو بجلی خو راغله کنه؟ او نو د مقدمو نه څه جوړیږي؟ خدای پوهشا او ګل اکبر لاله پوهشا. ما ورته وی چې سړی مې راشي نو هغه سره به سلا وکړم. زما خیال دی چې اول خبره په خکو نه خبوي چې د ګل اکبر لاله پکې لاس شته او کنه. نه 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 د میډم نرګس تحقیقات صحیح. خو د پشمینې پلار هغه وایي چې مقدمه به تنظیم کوي. تاسو بې غمه شئ. بس که خدمتګار ملګری مقدمه کوي خو چې زموږ نوم پکې نه وي ځکه چې ځان له کور کې بدی نشو کتې. زما هم دا خیال دی. خو ربې اوس د دې اوبو غم پکار دی. د اوبو پیپونه زاړه شوي دي. دا خو د ټول کلی خبره ده. یوازې زموږ خو نه ده. زما په خیال سبا به ګورو. زه هم ستړیم او شپم ده. د خوب وخت لا نه دی. خو ته اوده شه ځکه چې ستړی به زه به دا لوښی وینځم. تا چې دا څومره خبرې کولې زما په ذهن کې مکه د اوبو چینجي ګرځېدل را ګرځېدل. دا څه نوې خبره خو نه ده. نوې خو نه ده خو غم اکول پکار دی. خزر شاد خانه نور څنګه دی ګل اکبر تر بور دی څنګه دی ملک صاحب ستاش نه دی دغه خو به تا ته پته تر بور خو ستا دی کنه په وینو دی نه مړیږي بے شک چې زما تر بور دی خدای دې ژوند دې ساتي خوشاله دی تل د زړه نه کې دا خبره بالکل د زړه نه یو وینه یو د تر زوې مې دی چې هغه دې د تر زوې خو غني کنه که غني مې یو کنه خو بیا هم د تر زامنیو سره ملک صاحب ها وایا کنه څنګه راغلی ملک صاحب یو مسله ده او دا به ته حل کې وای چې زی زی نو ابازول برازی تاسو که ار سمره ټوپونه وای او نور نور کسان ځان ته مشران جوړ کړي او اخیری زین ته جبار خان دی وای وای خبره کوا ملک صاحب زمونږ مشر زکه خو تعالی رازو وای وای ملک صاحب دا وبو دا پیپونه ډیر راست شوی دی زنګون والی دی او کم یو بچی پکې راځي هم د ګن نه ډکې او چینجی پکې نو که تاسو د دې پیپونو د بدلولو د پاره سو کوشش وکونو ته وو پیپونه مونږ کار خو خیر صفه سوتره وبر راځي ستاسو طرف ته به پیپونه صحیح وي کنه دا خبره ده چې زمونږ پیپونه مونږ بدل کړی دي او ما په خپل پیسو بدل کړی دي په خپل پیسو په خپل پیسو او په خپل پیسو تاسو یې بدلولې شي ټول کورونه پیسې را جمع کړو مالې راکې نور تاسو خلاص اوسئ هفته کې دننه دننه به درته بدل کم خو ته کونډې زویا څه خو بویا کنه ولې د حکومت نه بدلی سو یاره خو السلام علیکم میډم وعلیکم السلام بخیر بخیر رابیا بی بی ستړي مشه راځه کنه زه بس دالک شان کار کوم دا مستا سو هغه کیس دی د بجلی والا زه دا په پیاشي وای کنه نوی تازه څه دی عمدې خبرې لراغلیم زرشاد سره مې سلا وکړه د وړو پلار سره د ګل اکبر لالا باره کې ښه نو که تاسو هر څه فیصله کړي خو ته معاف کولو خو نه دی بس میډم مونږ خو دا فیصله وکړه چې فی الحال به دا مسله په کور کې اواره کړو البته چې د واپډا د سپرډنټ خلاف که تاسو څه فیصله کوئ هغې کې در سره مونږ ملګري یو او پوره پوره ملګري یو دا هغه خلاف خو محکمانه کاروي روانه ده خودی سړی ته به مونږ د خپلې ادارې د طرف نه نوټس جاری کوو چې بیا داسې حرکت نه کوي میډم دا ستاسو خوښه ده دې کې مونږ هیڅ مداخلت نه کوو خو یو بله مسله راپېښه ده بلکې ټول ګلاباد ته دا مسله ده څه مسله ده د ټول ګلاباد کلي د سکلو د اوبو پایپونه زاړه شوي دي زنګونو وهلي دي او کورونو ته چې کومې اوبه راځي هغه ډېرې سخا دي ښه دا خو ډېر ظلم دی داسې اوبه خو زهري زرشاد ملک جبار خان ته لاړ چې د پایپونو د بدلولو د پاره څه وکړي نو جبار خان څه وایي هغه وایي چې پیسې را جمع کړي چې پایپونه درته بدل کړم نو ولې حکومت به څه کوي دا پایپونه د حکومت دي او که ستاسو خپل دغه خو زه هم وایم کنه چې جبار خان خو پکې لادام وایي چې د خپل کور ته نوي پایپونه په خپلو پیسو اچولي دي نه نه داسې نشي کېدی د حکومت پایپونه څوک هم نشي بدلولی السلام علیکم وعلیکم السلام ناصر خانه بی بی راغلی ده السلام علیکم بی بی وعلیکم السلام
بی بی خو زمنګ د تنظیم ملګری شوی دا خو یو نوې مسله راوړې دا جی وای چې د دې د ګلاباد د اوبو پایپونه ورسته شوی دي او اوبو پکې ښه او ګنده راځي دی ملک جبار خان ته لاړل هغه ورته وی چې پایپونه به درته بدل کړم خو ما ته پیسې راکړه ځکه چې حکومت دا کار نه کوي تا څنګه کېدای شي ناصر خانه دا بنیادی مسله ده د سکولو صفا اوبه د هر چا حق دی او د حکومت دا فرض دی چې د خلکو د صحت خیال وساتي زه به د ملک جبار خان سره خبر وکم او د اوبو د محکمې سره به هم رابطه وساتم السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم السلام رضا په تیارو چې راغلی سات په پکې نه غواړي شیخو بدن نه ضرور سکم ملک صاحب دا پیاله اوچا تک وکیل صاحب ډیر مننه وایا کنه ملک صاحب ستاسو د کلی کور مسله ده زه مچ یو ورولو کې را سره تاسو ملګرتیا وکړي ضرور ضرور ولې نه د ګلابات یعنی ستاسو د دې کلی د اوبو پایپونه زړه شي دي دا بدلول پکار دي وکیل صاحب پردا دا خبرې د دې د قانون سره څه تعلق دی ته خو وکیل خپل کار سره کار لره دا بدل تخی دام د خلکو وکالت دی ملک صاحب دا وکالت زما کار دی دا کار زو کوم لګیم ملک صاحب دی کې خو په پیسو زه مچې دا د حکومت کار دی او حکومت به خپل پیسو کوي زما خیال چې تاسو سرشات سویل دي هر چا چې راته ویل دي ملک صاحب خو دا د ټولو خلکو مسله ده او دامي مورې دلی دي چې ستاسو د کور پایپونه بدل شوی دي خو د نور کلی نه ته ویل څه غواړې زه ویل دا غواړم بلکې دا معلومول غواړم چې تا رشتہ په خپلو پیسو ځان له پیپونه بدل کړی دي نو ولې دا چا په پیسو باندې بدلو پیپونه د حکومت دي نو حکومت به بدلې دا سي خبرې دي څنګه سي خبرې دي ملک صاحب په کار خو دا و چې ته دی مشر په هیڅ را پاسې دلې وي او ټول کلی کې دي په حکومت ځاړه پیپونه بدل کړی وي چې خلکو ته صفا شو تر اوبر اسې دي ته به خو ته شی بیماری ده دا ډیر اوږدلاره ده دا ډیر لنډه لاره ده ملک صاحب زب د سر ملګریم او دا پیپونه بدلو او که خلکو پیسې را جمع کړي نه ملک صاحب خلک به پیسې نه را جمع کوي د اوبو محکمه به دا پیپونه بدلی او خامہ خابه بدلی ګنی موږ په عدالت ته ځو بیا وکیل صاحب وکیل صاحب ته ځان لم کار ګوره او خلکو لم دې کې څه بد ده ملک صاحب چې موږ د اوبو د محکمې افسرانو سره رابطه وساتو او د کلی پیپونه بدل کو او وی درته نه بدلی ولی ولی خو جنگی کته کې او کنه کې ملک صاحب خو زو زما تنظیم به ضرور کوي د چیو د پیاله ډیره ډیره مننه دا الله پمان په مخه دی ښه بابا السلام علیکم وعلیکم سلام پشمینی بچی مور دې سشوا هغه ترکاری پخې تا واس کا ورتا ښه بابا موري مور جان ولی سو شو راشا بابا مې درتا واس کوي درځما ولی ته پشمینی پلارا ته خدا سے خوشحالی خیر خودے اخبار دی خور ور کڑے دینو نن خو اخبار ډیر قیمتي دی کنا زبردست مضمون دی پکې اس دی پکې د بجلی لوډ شیډنګ ختم شو سر نه مړے دا وړے نشړې کیږي زمو پجون ته خو ډیر نا امید وې بجلی سره به ګورو دا بل واره څه دی خدمتگار ملګرو خو کار وکړو کنا میډم نرګس او دوبو دا پیپونو خو بل کیسا وکنا څه کیسا وا نصر خانو میډم نرګس پورا تحقیقات را جمع کړل بلکې ټول تحقیقات خدمت اخبار وکړل ته ګلاباد دوبو پیپونا شپږ میاشتې مخکې بدل شوی دی څنګه بدل شوی دی او کله د حکومت په کاغذونو کې دا څنګه صرف د ملک جبار خان کور ته نوی پیپونا چولی شوی دی باقی صرف کاغذونو کې دا په کې لابلا د حکومت اعلی افسرانو تحقیقات شروع کړی دی ډیر زر به پکې گرفتاری هم وشي دا نه منم گرفتاری به پکې څنګه وشي د ملک جبار خان په صلاح د حکومت پیسې خلکو والی دي او په پونه نه دي خواره کړي کمانډم نرګس دی ورپسې شول نو ملزمان به پګوت شي ګینه دا خبر به صرف د اخبار خبر پاتې شي نورې سمنا بچ نشي پاتې کېده د قانون لاسونه ډیر اوږد دي او د پشمینې مورې دامې مورې دلی دي چې ټیکادار به په سو ورځو کې نوی پیپونه مخواره کی ملک جبار خان پکې لا نورې پیسې غوښتې دا زموږ مشران دي